لا اله ما نسدا نشته دی بل معبودی برحق معبود چاته وای اغه ذات چې دا عبادت کولی شي اغه ذات چې دا بندگی کولی شي خلق اغه ته بندگی کې عبادت کوي دغه ذات الا الله سوا د الله نه بل نشته دی نو حاجت روا پکې د کوم ځای نه راغو مشکل کشا پکې د کوم ځای نه راغو باران ورونکي اولاد ورکونکي د خیر او شر مالک پکې د کوم ځای نه راغې د هغه الفاظو د پاره نور خپل آیاتونه شته دی په هغې باندې بیا خپل وضاحت دی د هغې بیا خپل ځکې تشریح د تفسیر دی خو مطلب د خبرې مې دلته دا دی چې ته د کلمې په معنی کې خلکو ته یاد داوې چې نشته دی حاجت روا مشکل کشا باران ورونکي اولاد ورکونکي سوا د الله نه دا د کلمې معنی نه ده که ته وایې چې دا نو ماته د پیغمبر علیه السلام نه ثابته کا د یو صحابي نه وخایا د یو مفسر نه وخایا د یو امام د قول نه راته وخایا د یو مجتهد نه راته وخایا په اسلافو متقدمین و متاخرینو کې راته وخایا زه در سره منم او که هغې نه نشي خودی نو ستا د ګیډې ترجمه او ستا د خپل خواهش مطابق تشریح د اهل سنت دا مونږ ته قابل قبولو نه ده ته څوک د دې زمانې د فتنګرو نه یو فتنګر را پاسېدلی او عالم امت چې په کومه خبره باندې راغونډ دی په اهل سنت والجماعت عقیده هغې کې ورته شکوک پیدا کړي او د خلکو عقیدې خرابه کړي نو ستا خبره مونږ دپاره قابل قبول خو نه ده ته څوک یا به د سکول چرته ماسترې او یا به چې کوم دی یو میاشت کورس د تفسیر کړی وي دورې تفسیر درس قرآن به دې میاشت یا درې ورځې یا درې ورځو کې یا په هفته کې به چې کوم ځان دې ملا کړی او بیا به راغلی دا هفتې ملاتوب د ځان سره سنبال کیږي دا مونږ ته نه دی قابل قبول